د ځان سره تاسو د ټیلر والا د انچ ټیپ کېدئ مخې ته یو دا شی پکار دی او یو ستاسو موږ ته کت پکار دی. اچھا جی سنو ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. پرون موږ خبره کړې وه د بوډي ماس انډیکس یعنی د بي ام آی. تاسو پکې خپل ویټونه وزنونه مراوي استل چې زه څومره رینج کې یم. خو تاسو ته مکې ما یو خبره کړې وه چې بي ام آی چې کومه ده دا ګوره تا ته دا نه وایي چې تا کې فیټ څومره دي، په تا کې غوښه څومره ده او په تا کې هډوکي څومره دي. نن به خبره کوو چې د انسان د فیټس د دې کیلکولیشن به څنګه کوو. هاو ټو کیلکولیټ د اسټیمیټډ فیټ انسایډ ا هیومن باډي ایدر هی از ا میل اور شی از ا فیمیل. د دې پوښتنه یا د دې تشخیص به څنګه کوو. دا د امریکي د یو اس نیوی چې کومه ده، یو اس نیوی یعنی د امریکي د اوبو والا فوجیان چې کوم دي هغوی ځان ته یو ډېر لوی تحقیق نه پس یو ریسرچ نه پس یو فارموله رایستې وه. هغه فارمولې باندې هغوی اوس هم ځانونه خپله چربي راوباسي. راځئ چې دغه فارموله په پښتنو باندې استعمال کړو او د پښتنو ته د خپله چربي ور وړاندې کړو چې تا کې دومره چربي ده. دا زما دا ویډیو به ودروئ په منځ کې. موبایل داسې منیسئ، موبایل سملوئ چې تاسو ته شاته دا انسی ښکاري. یریږئ به بالکل نه. د میتس والا چې کوم سټوډنټان دي یا د بی اس والا عام یا ام فل والا دی د ناپوهو ملګرو مدد کوئ. خیر ده ما که ریپلای چاته ور نه که، زه خیر په واده کې بزي یم، چېرته روان یم، خو دی ته به تاسو ریپلای خامخا ورکوئ. د دی دا چربي به تاسو کلکولیټ کوئ. طریقه یې درته زه درښایم. د ځان سره تاسو د ټیلر والا د انچ ټیپ کېدئ مخې ته. یو دا شی پکار دی او یو ستاسو موږ ته کت پکار دی. درې څیزونه موږ ته پکار دي. دا اوس چې موږ کومه خبره کوو دا صرف د میلز دپاره، صرف د سړیو دپاره. د زنانو فارموله بدله ده. اوس سټارټ اخلو صرف د سړیو نه. دا انچ ټیپ به ځان ته راوالی، سیده به ودرېږئ او د مرۍ والا د هډوکی نه دی دا چې تاسو ته کوم ښکاري. دې ته ویلی شي ایډمز اپل یا ورته لیرنجیل پرومیننس ویلی شي. نو د دې لیرنجیل پرومیننس نه لږ غوندې لاندې بالکل په دې ویښ کې دې ځای کې به ناپ والی. خبرې به هم نه کوئ او سیده به ودرېږئ بالکل. او سټ کې به هغه نه پړسوب مه راولئ، بالکل نارمل کوئ سټ. شاته نه سټ نه دا ویښته لرې کوئ، بالکل داسې راوله. دا تا ناپ واخیستو. د سټ ناپ به والې په انچ کې، ټول ناپ مونږ ته په انچ کې پکار دی. د سټ ناپ دې واخیستو. اوس به دغه پیته لاندې خېټې نه راتاوه کې داسې بالکل په دې نوم د پاسه. د نوم نه دی خېټه کې، دغې د پاسه به دا خپله پیته ونیسي. خو پیته به ډېره ټیټ کوې نه چې غوښه کې ننوځي نه پیته. او دغه ځای نه به ناپ والې، خپل نوم به ناپ کړي. خېټه ناپ کول ډېر زیات ضروري دي. د خېټې چې دا کومه چربي ده دا اصل کې دې ته ویلی شي ویسرل فیټ. دا به آیډنټیفای کوي، دا به تا ته ریفلیکشن درکوي چې ستا په خېټه کې دننه څومره چربي پرته ده، په زړه دې څومره چربي پرته ده، په ینه دې چربي پرته ده او که نه په کلمو د پاسه دې پرته ده او که نه په پنکریاس، په سټمک، په ویسرل آرګنز باندې چې تا که چربي وي نو د هغې آیډنټیفیکیشن به ته د خېټې نه کوې. په خېټه باندې چې ستاسو څومره ناپ راغلی دی دا به ځان سره نوټ کوئ. ځان سره سیده ودرېږئ او سکینګ به نه کوئ. بالکل نه به خېټه پړسوئ نه به خېټه چوسوئ، بس بالکل نارمل ودرېږئ دغسې د خېټې نه دا ناپ. او یو به د هایټ والا ناپ راوالئ، دغه د هایټ په انچونو کې. نو زه تاسو ته په خپل ناپ در وړاندې کوم. په دغه ناپ باندې به تاسو خپل فیټ پرسنټیج راوباسئ. او د دې فارمولې ډېره غټه ایکوریسي ده. ګوره 90% ایکوریسي ده د دې فارمولې. مطلب دا دی چې په دې فارمولې که ته خپل فیټ راوباسي نو 90% پرې د دې ایکوریټ انسر راوځي، ایکوریټ اسټیمیشن راوځي. د دې فارمولې نه به یریږئ نه. میتس والا ملګري به لږ غونې په دې ځای کې د ملګرو ته مدد کوئ. تاسو سره په کلکولیټرو کې الریډي لوګ آپشن شته دی، ایل جی بي لیکلي وي. کلکولیټر داسې سملوئ، موبایل سملوئ، بیا کلکولیټر پکې کولاو کوئ. هغې کې شاته سایډ ته آپشنز راشي، ایل جی آپشن پکې وي. هغه ایل جی به پکې وهئ ورستو. خیر دی اوس ګوره ورته. هایټ زما د 67.2، نیک زما د 14.5 او ویسټ یعنې خېټه زما د 32. ګوره د سړیو او د ښځو فیټس بدل دی، د هغوی رینج بدل دی. ځکه چې ښځو ته د چربۍ لږ ضرورت وي، هغوی باډي چربي ډېره سټور کوي. ځکه چې د هغوی جسم کمپلیکس دی، هغوی کې پریګننسي ده، لیکټیشن دی پکې، ډیلیوري دی پکې، پی به ورکوي ماشوم ته، بچی به راوړي. دغه څیزونه خو په موږ کې نشته ده. زموږ جسم ته حیات استثنا دی د دې خبرونه. خو د هغوی جسم کې دا مسئلې شته. هغوی کې استروجین هارمون راوځي، هغه فیټس جمع کوي. او په مونږ کې ټسټوسټیرون هارمون راوځي، هغه فیټس سیزي، هغه مسلز جوړوي. نو د دې وجوهاتو د وجې چې کوم رینج دی د باډۍ د فیټس والا هغه بدل دی. سړیو دپاره خپل رینج دی او د ښځو دپاره خپل رینج دی. سړیو دپاره چې کوم رینج دی
د 17 نه والا 22% پرې فیټس پکار دي په جسم کې هیلتي خلکو دپاره هیلتي سړیو دپاره عمر د 20 سال نه والا 50 سال خلکو دپاره بیا د 50 سال نه بره 70 سال پورې که چېرې دا فګر 24% هم شي نو خیر دی هیلتي کې به حسابیږي خو د 25 نه والا 30% پورې فیټس که په چا کې وي د دې ویلیو نه که 25 نه 30% ویلیو راووته نو دا سړی بیا څه شی دی دا اوور ویټ پلس اوبیس دی دا د سړیو دپاره دی دا رینج. اوس د ښځو دپاره رینج بدل دی. د ښځو دپاره چې کوم رینج دی ګوره د 25 نه والا 33% پورې چې کوم رینج دی دا هیلتي رینج دی د ښځو دپاره. عمر د 20 سال نه والا تقریبا 50 سال پورې یعنی د 40 کالو ښځه کوي او هغې کې 33% فیټس وي نو خیر دی دا هیلتي رینج دی. او که چېرې د 35 نه والا 40% پورې فیټس وي په زنانه کې نو دا بیا په اوبیس کې راځي دا موټاپې کې راځي. او د سړیو دپاره چې کوم خیټه ده تاسو چې به اوس کوم ناپه خلک د خیټې والا نو د خیټې ګوره په کار دا دی چې ستا خیټه په 35 انچ کې دننه راشي یعنی لیس دن 35 په کار ده چې راشي نو دا به هیلتي وي. او که چېرې د 35 نه په 40 رینج کې راځي په دې رینج کې نو دا بیا ته څه شی ته اوور ویټ یې. او که چېرې د 40 نه اباو راځي نو بیا ته څه شی ته بیا اوبیس یې انهیلتي دا ډینجرس ویسرل فیټس دي پتا کې بیا دا تاسو ناپ والی انچونو کې خپله خیټه ناپ کوي چې ستاسو څومره ناپ دی. اوس ورځو په فرمولې باندې دا د امریکي د نیوي فرموله ده او دا ډېره ښه فرموله ده. پرسنټیج آف فیټ څومره چربي ده پتا کې هغې پرسنټیج از ایکول ټو 86.010 ملټیپلای بای log 10 که ته log 10 نه لیکي صرف log لیکي هم خیر دی ملټیپلای بای log 10 انټو ویسٹ ماینس نیک خیټه ماینس 60 ماینس 70.041 multiplied by log 10 into height in inches plus 36.76 ټول حساب خیټه په انچ کې پکار ده 60 هم په انچ کې پکار ده هایټ هم په انچ کې پکار ده. ګوره زما هایټ دی 67.2 زما 60 دی 14.5 60 مې نری دی وچ 60 یم او ویسټ مې چې کوم دی دا 32 دی خیټه مې هم وړه ده. ګورې ورته د دې فرمولې مطابق باندې خپل فیټ زر وباسمه تاسو خپل ځانونه په دې کې اپلای کړئ. percentage of fat is equal to دا constant figures دی دا په خپل ځای باندې راواله 86.010 multiply by log n2 log 10 کنه لیکل log 10 لیکي که log لیکي هیڅ خبره نه ده. ویسټ زما دی څومره 32 ماینس نیک زما دی 14.5 ماینس 70.041 دا په خپل ځای باندې راواله ملټیپلای بای log n2 هایټ زما دی 67.2 پلس 36.76 ٹھیک شو. په دې طریقه باندې اوس لاندې راځئ پرسنټیج آف فیټ از ایکول ټو 86.010 ملټیپلای بای log د دې نه به څه شی راشي ما ده د دې نه به راشي 17.5 ماینس 70.041 ملټیپلای بای log انټو 67.2 پلس 36.76. اوس کلکولیټر کولاو کوي کلکولیټر کې به تاسو دا شی وکئ پهله log 17.5 دا به راوباسي د دې ویلیو یې څنګه کلکولیټر سم لوه لو ال جي ووهه او بیا ورسره 17.5 وه او بیا ایکول ټو وه بس هغې نه به تا ته ویلیو راشي. دغسې بیا دلته هم دغه وکئ log 67.2 نو د دې نه به چې کوم ویلیوز راځي هغه دا دي ګوره 86.010 په خپل ځای باندې راوله ملټیپلای بای دا ټول کاته ختمه شوه د دې په ځای څه شی راغلو 1.24 دا ویلیو ده لوګ کې دا وګورئ په کلکولیټر کې ماینس 70.041 ملټیپلای بای د دې نه ماته راځي څومره د دې نه ماته راځي 1.83 د دې نه دا راځي پلس 36.76. اوس د دې ضربو دا کاته به وکئ پهله د دې ضربونو دا کاته به پیله وکئ او جمع منفي بیا ټول کلکولیټر ته ور واچوئ سر پې مه خوږوئ دا کاته به پیله وکئ او دلته هم دې منځ کې ضرب دی نو دا به پیله وکئ دغسې به لاندې راشي دا چې ته په کلکولیټر باندې ووایي د دې نه راځي 15.2% زما په جسم کې 15.2% فیټس دي وازده ده او هیلتي رینج څه شی دی هیلتي رینج د سړیو دپاره دی د 17 نه والا 22% پورې یعنی ما ته فیټس پکار دي ما کې فیټس کم دي پکار دی چې 17 ته زه لاړ شم. دغسې اوس ګوره که یو سړی وي د هغه چې کوم ویسټ دی هغه دی 38 خیټه 38 ده نو 32 په ځای به دلته 38 واچئ
فار ایگزامپل دی هغه نیک 60 دی 18 یا 17 نو دلته به 18 یا 17 واچې دا د 38 نه به 17 ماینس کې هغه ویلیو به دلته راشي بیا به هغه ویلیو سره لوګ په کلکولیټر کې ووایه چې هغې نه ستا ته څه ویلیو راځي نو هغه نه به 1.24 به نه راځي هغه نه به بل څه ویلیو راځي دغسې هایټ به که د هغه بدل وي نو هایټ به هغه دلته بدله ویلیو راشي نو بیا به دغسې په کلکولیټر باندې راشي او تا ته به دلته کې پرسنټیج راووځي دا پرسنټیج دی ستا د فیټس اکوریټ پرسنټیج دی ښه 90% پورې دا ډېره اکوریټ فرمولا ده یو خبره دا کم سړي چې 60 غټ وي 60 یعنې د نیک والا چې کم سرکمفرنس دی د دې دا پیمایش یې غټ دی نو په 60 کې زیاتره غوښه وي چربي نه وي چې 60 غټ وي نو مطلب د هغه به ویلیو کمه راوځي او چې 60 نری وي او خېټه غټه وي نو هغه به ویلیو غټه راوځي نو د غټ 60 والا پکې په فایدې کې هم دي او میډیکلی غټ 60 والا زیات تر کیسز کې د 60 کې چربي نشته نو چې تا 60 غټ مطلب دا چې تا جسم کې مسل سیوا دي او فیټس پکې دومره نه دي چې کم سړي 60 غټ وي د زیات کیسونو کې د هر چا کیس کې نه اوس دا فرموله به په زنانو باندې څنګه فټ کوو د زنانو دپاره بله فرموله ده هغه ورزو پارت 2 ده